له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مزيد له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له ولا شبه له ولا شبيه له ولا حكم له ولا ولد له وأن لا يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وإمامنا وإمام الأنبياء محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ملګرو، دا زما نوی چینل دی د خانوزۍ بلوزۍ کاریزات پښین برشور او د شاوخوا علاقو د ګرد بلوچستان د ښایسته ځایو او معلوماتي ویډیو لپاره دغه زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، بیوټیفول خانوزۍ.
او اخري کې د دغه دا کوم ګنټۍ چې د بیل آیکن دغه هم دباو کړئ نو به زما د ویډیو نوټیفیکیشن ته درځي. ډېره مننه. بیوټیفول خانوزۍ دغه سبسکرایب